د اسلام ستر سالار زمون خوګه پیغمبر مونږ نیولې دستالار زمون خوګه پیغمبر مونږ نیولې دستالار زمون خوګه پیغمبر مونږ نیولې دستالار د توحید دیوارو خانا د ژوندون خوږی شی بشوي د منار اسلامي رادیو مینوال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الله دې وکړي چې موږ ټول د صحت په جامو کې ملبوس یو در رب العالمین دې موږ ناراضی شي په هر حال زمونږه فرونه د سنن ابو داود د کتاب د صحوا کتاب الصلاة د سنن ابي داود شروع د زین پوری دوش ابواب د کتاب الصلاة بیان کړی شي او د الله په تعاون او د الله په فضل باندې دوش ابواب بیان کړی شي وي دي نننه سبق او زمنګ درس او درشتم باب د کتاب الصلاة شروع کیږي الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم باب في مواضع التي لا تجوز فيها الصلاة شريعت كي او اسلام كي ددي امت يو خصوصيت دا ذکر کړي دي چې ددي امت منځو په هر ځای کې جائز دي خو بعض مواضع شريعت ذکر کړي دي چې ددي امت مسلمانان به په هغه ځای کې مزنه کوي بعض استثناءات شته مخکنی امتونو منځونه دا غیوب با بغیر د خپل اغزینو د عبادت نه نشو کېدلی چې کوم کنایس د دیو او عبادت خانی د دیوي اقرته وکولو په عام زینو کې دا غیوب منزونه جایز نه و خو د دې امت ته رب العالمین دا خصوصیت او دا غرواری ورکړی دی جعلت لی الارض طهورا و مسجدا د دې امت د پاره رب العالمین دا ځمکه پاکوونکې ګرځولې ده او دغرنګي د دیو منزونه په هر موضوع د موضوع کې کېدلی شي ما سوا د اغه ځینو نه چې شارع هغه مستثنا کړی دی شارع څه کړی دی هغه مستثنا کړی دی اوس په دې باب کې هغه موضوع ذکر کړي چې هغه ته منز کول جائز نه دی شریعت کې شریعت ته باندې پابندی لګولې ده تی پدی بندی مکلف کردی چی پدی موضوعو که با موز نکی دی موضوعو که با موز نکی بابون پی موضوع لطی باب دی بیان دا آغز زینو که چی جایز نده پایی که موز کول و بی قال حدثنا عثمان بن ابی شیبا حدثنا جریرون عن الاعمش عن مجاهدین دا حدیث شماره دا سرور سوا پینزایتیا راوی دا حدیث دی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ مشهور صحابی دی ابو ذر غفاری د خپل نوم دی جند بن جنادا او قدیم شخصیت په اسلام دی د ډیر مناقب دی کتابونو د سیر او په کتابونو د تاریخ کې د مناقب ذکر کړل شوی دی په خلافت د عثمان رضی الله عنه کې دا وفات شوی دی بدر په غزوه کې د برخه نه واخیستلی هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی جعلت لی الارض طهورا و مسجدا گرزول شوی ده زما ده پا رزمکا فاکون کی و مسجدا او جماعت ده حدیث نه دو مسئله ثابت شو یو مسئله داده چه پا وقت ده نشوالی ده اوبو که چه اوبو نمومی تا ده پار جایز ده چه تیمم وحی او تیمم دام خصوصیت ده اومد ده تیمم وحلو پا خورا بندی پا وقت ده نشوالی ده اوبو که پا وقت ده عذر که چو با تنش استعمال اولی مکه دا مسئله تیری دی دا خصوصیت دری امت دی بیم مسئله دا حدیث دا زمکا دری امت دا فارا زید منزگر زولی شوی دی البته منز کول پا مساجدو که دا ابزار و بیختر دی کم جماعتون چه دا عبادت دا پارا بندگی دا پارا جوکلی شوی بی نپاغی که منز کول دا ابزار و بیختر دا خو لیکن پا عام زمکا بندی منز دری امت جائز دی تو کور کې مونږ کوي شي بازار کې کولای شي پټی کې کولای شي عام زینو کې مونږ ته کوي شي د حدیث بخاری مسلم هم نقل کړی دی نسائی بن ماجه کې هم موجود دی دا حدیث
وبي قال حدثنا سليمان بن داود دبل حديث ده باب ده سلور سوا شپق اتيه شميرا ده حديث ده ابو صالح غفاري راوي ده حديث ده ان علي رضي الله عنه مر ببابيل علي رضي الله عنه تيري در رقل پا بابيل بانده علي رضي الله عنه پا بابيل بانده تيري در رقل عراق كي لا مشهور خار ده وهو يسيرو داروان فجعل المؤذن رالي ده مؤذن چه ازان وكي ده پار ده منز ده مازيگر نفلما برز منها کل چه واردلو ده اغزينم ده بابيل نا اوتلو حكم يوكم مؤذن تا نفأقام الصلاة اغا اقامت ده منز وكرلو کل چه ده مازن فارغ شنوه ان حبيبي صلى الله عليه وسلم اقنا دو زمان چه پیغمبر ده منکره مالارا ان اصلي في المقبره تزحق منذ كم مقبره کی مسکول زما فر جائز ندی زی من کریم رسول الله دی دینا من کریم ان اصلي في ارض بابل چ زم منذ كم پغزمک د بابل کی فانها ملعونه پدی باندې لعنت لګری شوی دی دی باندې سدی لعنت لګری شوی دی نزخ پل پیغمبر دی دینا من کریم دا حدیث سندن ضعیف دی یو پری کراوی دی ابن لهیعه عام ضعیف دی دویم راوی دی عمار ابن سعد مرادی اغا مجور الحال دی دریم راوی دی ابو صالح غفاری دا اغا سماع دا علی رضی اللہ عنہ ثابت نده نپدی وجه بانی محدثین وی چه دا حدیث ندن ضعیف او کمزور دی البته مانا دا حدیث صحیح دی زکت نور حدیث نده مانا ثابت دی مقبره که منو نکی گی پا اغا زدینو چه عذاب الهی را غلوی پای که مزنشی گی دلیم کم زمک باندی چه عذاب الهی را غلی ده منسکولای که جایز ندی وبی قال حدثنا احمد بن صالح دابر حدیث ده ده باب شمیره ده حدیث ده سلور سوا اواتیا ده حدیث ده مخینی هن ده حدیث غنی مروی ده خسرب بده که مخی رویت که فلما برزه را غلی دل ده که فلما خرج را غلی ده پشان ده مخینی حدیث ده سرب بده و لپس که فرق موجود ده چه مخ که روایت که فلما برزا کل چه علی رضی الان هو دا غزیان واوری دو دا بابیل حال نا او دی حدیث که لپس دا فلما خرجان دا اختلاف درواتو دی دا الفاظو و بی قال حدثنا موسی بن اسماعیل حدثنا حماد تا دی باب بل حدیث دی چلو سواتا تیا شمیره دا حدیث دا چه حدیث که راجی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الارض کلو هم مجیدون زمک طول جماعت دی کل مسجد جائز دے منز کول پہ ہر زید موازیو کے الا الحمام والمقبرہ مگر پہ حمام کی من جائز نہ دے حمام اغا زید چپائی کی لمبا کی او گرمی اوبا پائی کی ملوی گی دیکھ وزی من جائز نہ دے پہ حمام کی علماء داغے وجہ بیان کھڑی گی واجہ دادا چپائی کی گندگی زیادہ ویم گندگی بکی زیادہ دا دے وجہ جائز نہ دے نجاسات بکی ویم دیم قول دان خل کړی دی چې دا زید شیطانانو دی اوس چې نن سبا حمامات دی حمامات خل پکې لامبی سرونه ویښته جوړی نعام طور باندې آی کې فسق او بجور ډیر وي خلاف شریعت کارونه پکې کیږي یو ډنګ ټکور پکې وي باجی پکې وي گانې پکې وي دویم خلاف شریعت تصویرونه پکې لګېدلی ځکه تصویر استعمال شریعت کے معنی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے خلق ہوتا چاہ تصویر جوڑائی او تصویر استعمالی لعنتی ورباندی ویلے دے اولائکا شرار خلق عند اللہ دغ مخلوق ناکار مخلوق دے پنیز دا اللہ بند دے آگے خلق چاہ تصویرون جوڑائی داگے شوق ساتی داگے مین کئی تصویر شریعت کے معنی دے جائز ندے پیغمبر ورباندی لعنت ویلے دے امت مسلمہ دا پاردا پکار دی چه ده تصویرو ده جوڑاولو نا داغه ده استعمال نا و داغه ده یادگار ساتولو نا زان او ساتی البته این ده ضرورت جایز ده ضرورت داده پاسپورت جوڑه تذکره جوڑه ابی غیر دیده نا کی گی نا از ضرورات و طبیح المحضورات پا قیده بنده ضرورت ده وجه نا حرام شه جایز کی گی ده ضرورت پا بنا بنده حرام شه جایز کی دلیش لیکن شوقن تصویر استل نیٹ کشای کال زان سره بطور ادگار ساتل دا ارچا تصویر چیوی دا شرعن من دے جائز ندے حس صورت کی اجازت نشتے مگر پا اغی صورت کی اجازت دے چی صورت پا بینا باندی
نن سبا خلق امت مسلمه خواص الناس عوام الناس طول پدی کی مفترا جی تصویر نو باسی داغی شوق کی نیٹ کی شای کی موبائل کی اچئی گوری ورتا حجرو کی خپل جوړندئی دامی د بابا دی او دامی د کاکا دی او دامی د رئیس دی او دا فلان دی او دا فلان دی او دا فلان دی سردار الکونین محمد صلی اللہ علیہ وسلم اغد دین من کړی دا زمن محبوب زمن پیغمبر چاگه بانی زمان ایمان ده اغیه دادن منع کرده ده چوک دا کار کهی خلاف شریعت کار کهی الله و دا اللہ پیغمبر خبه کهی ننن سبا حماماتو که زکر مزدگی گی چاگه که تصویری نی فسق و فجور بکی بی کانی بجانی بکی بی ندیو جنا حمام کی مزدگی گی والمقبرا حغم زی چاگه که مڈی دفن کی گی چاگه تا مقبراوی د امام ابو حنیفه رحمه الله امام اوزعی رحمه الله سفیان ثوری دای قول دا چې مونږ کول په مقبره کې دا مکروه دی د مړو اړو کې پای کې موجود وی او کو موجود نه دی د مړو اړو کې پای کې وی او کو نه دی دا تفریق امام ابو حنیفه رحمه الله امام اوزعی سفیان ثوری نه دی کړی ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صلوا فی بیوتکم ولا تتخذوها مقابرا منزونه په کورونو کې وکي چې کوم نوافل دي نوافل تهجد دا په کور کې کوه برکت د فارې کوه کنه شیطان هم استاد کور نه وتختی ستا کور کې به خیر او برکت نازل شي مال به دې زیات شي اولاد به دې زیات شي مصیبت او تکالیف نه بچ عبادت باندې برکات نازلی کورونو قران کریم په تلاوت باندې کور کې کیږي برکات نازلیږي خیر نازلیږي شیطان دا نه تختی حدیث کې راځي چې په کوم کور کې سوره بقره لوستل کی شیطان دای کور نه تختی سحر او جادو والا پایوانی اثر نشی کوله دا سبق اخستل غواړي چې مونږ کورونو کې نوافل شروع کو سنت شروع کو جماعت کې صرف فرایض کو فرایض د رسول الله صلی الله علیه وسلم معمول دا و چې رسول الله با فرایض دا جماعت کې کول نوافل او تحجد دا به کور کې کول صرف دو رکعت تحیت المسجد چې جماعت تلاړي دا به کې رسول الله فرمایي څوک جماعت ته راغلل نو دوه رکعته مونځ دې وکړي دوه رکعته څه دې وکړي مونځ دې وکړي د جماعت شکرانه دې وکړي نو رسول الله فرمایي صلوا فی بیوتکم ولا تتخذوها مقابرا کورونو کې مونځ کوئ د کورونو نه مقبرې مه جوړوئ نو دغه حدیث هم په دې باندې دلالت کوي چې مقبره دا ځای د مونځ نه دی دا ځای د څه دی مونځ نه دی په کار دا ده چې مقبره کې مونځ ونه کړلی شي او مقبره هغه ځای دی چې مړی هغه کې دفن کیږي نو د امام مالک رائے دادا لا باس بالصلاۃ فی المقبره لا باس بالصلاۃ فی المقبره مقبره کی مسکول جائز دی ہوئی لیکن ظاہر دا حدیث نہ معلومی گی چې مقبره کی من جائز نه دی من به دا چا قول ته نه ګورو من به دا رسول الله قول ته ګورو دا پیغمبر قول ته به ګورو دا حدیث ترمذی رحمه الله ذکر کړی دی حدیث صحیح دی باب النحی عن الصلاۃ فی مبارک الابل دا صلی رشتم باب دی د ابواب د کتاب الصلات نه د حدیث شمیره ده څلور سوه یو کم نوی نه هاتیا د باب مقصد دا دی کوم ځایونه کې چې اوښان وردیږي مبارک الابل اعطان الابل مناخ الابل مرابد الابل دا ځایونه دي د ادرېدلو د اوښانو مبارک هم ورته وی اعطان هم ورته وی مناخ هم ورته وی مرابد هم ورته وی کوم ځای کې چې اوښان وردیږي کم زکه چې اوخان وبوکیږي او بو د فرزي کم زکه چې اوخان تړلې شي کم زکه چې اوخان ته غیا اچولې شي په اغه زینو کې مزن کیږي مز کول شرعاً پای کې منع دي علت رسول الله صلی الله علیه وسلم خود له دې فإنها من الشیاطین یقینا دا اوخان شیطانان دي په تاسو باندې مز ګډ وړ کی علت څه دي چې دا وران کاری دي تا باندې مز ګډ وړ کی خوشو د باندې خرابای خوشو د باندې خراب ای او مانزه کی خوشو اهم رکن دی اهم جز دی چې مانزه کی خوشو عجزی اون کړل شي حتی اسع رب العالمین هغه مونز د انسان نه قبلې نو خوشو عجزی تواضع حقساری تملق د ټول په مانزه کی لویه برخه ده د مانزه مکمل حصه ده چې ته مونز کې نه په عجزی سره به کې تواضع سره به کې په سوچ فکر سره به کې دانو چې ته په مانزه ولاړې سوچ دبل ځای کې ستا په مانزه کې خوشو نه وي نو لهذا رسول الله فرمایي دا اوخان
ورانکاری دی شیطانان دی فتاسو بانی موز گرد ورد کهی نا اغزه که موز مکوی منزو مکوی راوی دا حدیث دی برا ابن عازب قال اغوی سویل رسول الله سلام عنی سرات پی مبارک لیبل رسول الله سلام نا تپوسو کرلی شلو دا منز گورنا پا اغزه اینو که چو خان و دیگی مبارک موز بروک الجمل اغزه دا پریوتول دو خانو زیده که ناستل دو خانو رسول الله فرمه لا تسلو پی مبارک الابل تاسو منز مکوی پا اغزه اینو که چو خان بگید سمیلیم فا انها من الشیاطین یقیناً دا ورانکاری دی دا سدی ورانکاری دی منز بدا بانده گدورد کی منز بدا بانده خراب کی شیطان کل مارید هر اغشه چه که سرکشی موجودی اغیه تا شیطان ویلی کی کمشه چه ورانکاری وی اغیه تا شیطان ویلی کی نپوخانو بانده اطلاق دا شیاطین وکرلیش پا دی مانا بانده چه دا عمل دا شیطانانو که دی که و سپت دا شیطانانو موجود دی و سویل عن صلات پی مرابز الغنم رسول الله سلام نا تا پوست رو لیشلو چای منز پا مرابز الغنم اغزه که چی گڑی بزیور دیگیم منا دا گڑو بزو چای فریال دا گڑو بزو کمزه که چی گڑی بزیور دیگی رسول الله علیه صلو فیها منز وکی پا دیگی فا انها برکان پا خیلن دی گڑو بزو که برکت دی دا دی دا مانا دا فا انها برکتون ورانکاری پکی نیشتی منز پتا بانی گرد ورکی نا ایک سکون دی اتمنان دی منز بانی نا گرد ورکی منز بانی نا خرابی دا حدیث صحیح دی سیدیس دی باب متا یو امر الغلام بسولان دا پینزشتم باب دی دا باب مقصد دا دی چه ماشوم تا بکلت امر دا منز کولیشی تعلیمن طریقه دا منز با تا کلخه ارکان د منځ مونږ بوته کلی زده کېم کله چې ماشوم د اوو کالو شو نو بیا ورته تعلیم د منځ ورکوه شرایط د منځ ارکان د منځ طریقه د منځ الفاظ د منځ دا بوته ښه چې الفاظ د منځ کې زده کې ځکه مونځ د مسلمانانو وصله د وصله مونځ د مسلمانانو د ملاقات دی د الله سره مونځ د مسلمان دپاره د تعاون د امداد د الله د رحمت د الله د نصرت لاره ده د منځ په ذریعه باندې ته د رب العالمین نه غوښتنه کولی شي د مانځه په وجه باندې رب العالمین ستا مشکلات حل کوي ستا ضرورتونه الله حل کوي پیغمبر به چې مشکلات رالل یاره به د عذاب الهي وه سلی طوفان به و سکوړه به وه قهد به و پیغمبر به مانځه طرف ته توجه کوله که نه مشکلاتو کې مانځه ته توجه کوه نه خپل بچي خپل اولاد ام تا تعلیم دو صلات او دو منز کوا وها کل چه دلس کالو شو منزی نکولو نبی اوها بی سکا اوها پا پری خدو دو منز باندی وی وها چه منز وکی منز فریق نگ دی با مطاوی مر غلام بی صلات کل با حکم کولی شی منز ما شمتا پا منز سران شمارا دا حدیث دا سلور سو نوی سبرا چه دا نیکده دا عبد الملك ابن ربيع ابن صبرا او اي چه نبي صلى الله عليه وسلم فرمائلي مرو سبيا مرو سبيا بالصلاة حكمو كي ما شمانا تفا منز اذا بلغا سبع سنين کلچو رسيگو کارو تام مرو حكمو كي ما شمانا تا دا منز لكن مراد دا بنا سده تعليم الصلاة طريقة دا منزو توخيوا شرائطو توخيوا ارکانو توخيوا سنت مستحبات واجبات فرائز دا طولو توخيوا کنا کله چې وکالو ته ورسیږي کله چې دلس کالو شي مونځ نه کولم فضربوها علیها وی وه علی رب په پرې خدوره د مونځ باندې کو مونځ پرې دی وی وه وټکوا ترمذی ذکر کړی او ترمذی چې حدیث حسن صحیح و بی قال حدثنا مؤمل ابن هشام دا دې باب حدیث دی شمیره د حدیث سره سوا یو نوی رسول الله فرمای مرو اولادکم حکم وکی خپل بچو تا بیس سراتی پا منز سرا و هم ابنا او سبع سنین پا داس حال کی چی دا دوو کالویم داسوی دوو کالوی وی وی پا دی باندی کل چی دارلا سو کالوی جی داوالی راوالی پا منز دیگی پیل مزاج رویم پا زید پریوتولو کی مطلب داده کل چی ما شمان تلس کالو شو نزان لزان لی سملوی کدوڑا ورون دی دو خیند دی
کو یو ورور دی خور ده لس کالوی نزان لزام لبی چملولی شی زان لزان لبی سکولی شی اچولی شی لس کالو ماشوم چه منزی نکولو و حل ده اغا جائز دی تعلیمن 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 بعضی علماء پا دی حدیث ظاهر باندی استدلال او دلیل نیسی چه دا حدیث دلیل دی پا دی باندی چه ماشوم ده لس کالو شون منزور باندی فرض ده واجب ده زکه پیغمبر وی چه ده لس کالوی وحی تکوی نو دا وحل او تکول دا دلیل ده ده چه منز پا ده باندی واجب شو منز پا دی سرسو ده واجب ده لیکن بعضی علماء وی چه پا لس کالو که پا ده باندی منز نواجبی گی ترسو پوری چه بالغ شوی نی او دا وحل دا بطور تعلیم دی بطور العقوبت ندی بطور تعلیم دی بطور العقوبت ندی یعنی بطور سزا ندی بلکه بطور تعلیم دی دا طور تعلیم دی د علماء په دې کې اختلاف دی چې شړې مونز قصدن قضا کوي قصدن مونز پریک دی حکم سده د امام مالک او د امام شافعی مسلک دا دی چې یقتلو دا به وجلیش یو جماعت د علماء دا خبره کړی دا یو جماعت د علماء دا خبره کړی دا لکه ابراهیم نخعی ایوب سختانی عبدالله ابن مبارک احمد ابن حنبل اسحاق ابن راهوی څوک چې مونز قصدن عمدن فریق دی بلا عذره او وقت د مانځه تیر شو نه دا کافر شو دا څه دی کافر شو په پریښودلو د مونځ باندې دا کافر دی امام احمد ابن حنبل وی چې لا یکفر احد بذنب یو سړی په تر کول د ګناه باندې نه کافر کیږي مگر پریښودون کې د مونځ قصدن او عمدن هغه کافر کیږي په دې باندې امام احمد ابن حنبل دا وی لا يكفر احد بذنب یو سړی په پرې کولو د ګناه باندې نه کافر کیږي البته پرې خدون کې د منز قصدن عمدن چا قصدن عمدن منز پرې دی او منز قضا کوي بلا عذره دا کافر دی او امام شوکانی للاوتار کې قول صحابه هم دا ذکر کړی دی قول صحابه چې صحابه با په کولو د ګناه باندې چا باندې فتوا د کفر نه لګوله سوا پا اغا چا بنده چا اغا با منز قضا کولو منز بیسه کولو؟ قضا کولو نا چا با چا منز قضا کول نا اغا تا بی کافر ویلا او داره دا امام مالک او امام شافعیم ده چا یقتلو دا با وجلیش پا تر دا منز بانده با پا پریخدور دا منز بانده با دا قطر کویشی دا وجلیش مکحول او علم ده امام ده اغاوی دن با مطالبه دا توبی که دلیش مطالبه دا سکه دلیشی توبی کو توبه ویستله د دغه جرم نه مونځ شروع کړلو او د مونځ پریښودل مونځ قضا کول پریښودل نو بیا به نشي وجلې او که چیرې توبه وینستله او د خپل عمل نه وروسته نه کړلی شلو نه ده به وجلې شي ځکه رسول الله فرمی لیس بین العبد و بین الکفر الا ترک الصلاة د مسلمان او د کافر ترمنځ فرق نشته ما سوا د دې نه چې پریښودل د مونځ دی مسلمان به مونځ کوي کافر مونځ نه کوي مسلمان مونځ کوي کافر مونځ نه کوي د مسلمان او د کافر ترمنځ دا فرق دی امام زهري وایي چې په تر د مونځ باندې دا فاسق ګرځي وهلی به شي او جیل ته به اچولی شي وهلی به شي او جیل ته به اچولی شي او دا رای د امام ابو حنیفه رحمه الله هم ده چې لا یقتلو پریښودونکی د مونځ قصدن عمدن وجلی به نه شي وهلی به شي او قیدو که بوا چولی شی یه با خوب که مر شی یه با تو با او باسی او منز بشورو کی او رونو امت مسلمه دا فارده پا کردی امت مسلمه دا فارده پا کردی چه دا منز قضا کولو نکی معمولی عذرونو بنده معمولی بانو بنده معمولی اشیا بنده دا رب عبادت او بندگی قضا نکی من دا منزه دا پارا بانی اونو گورو عذرونو اونو گورو عذر او بانی د منځ د فارغتل معمولی شزونه بانی منځ قضا کې ډوړی خوړل منځ قضا شو چې مسکو منځ قضا شو خبرونه مې اوریدل منځ قضا شو دا به زه خبرې دي د سرا د رب العالمین د عبادت قدر نشته و ما قدر الله حق قدره د خلقو د الله قدر نه دی بجنتله د الله د عبادت قدر نه دی بجنتله د الله د عبادت وزن وته نه دی معلوم چې د الله د عبادت وزن څومره دی د الله د بندګۍ وقار تعظیم څومره دی
کدی خلقو تا دا اللہ قدر معلوم شد آگے عبادت قدر معلومی وما قدر اللہ حق قدری دا اللہ عظمت تاو بجنتو نا دا اللہ دا عبادت عظمت بمتا تا معلومی کو منگ نا دا اللہ معرفت او دا اللہ پا جنگلو پا سی مانا بانی اکڑلا او دا اللہ قدر دانی من پا سی مانا بانی او بجنتلا نبی با منگ نا دا عبادت و بندگی پاتی نکرلیش پر خودل دا منز پا سخ جنگ کی داوم نیدی راغل فسخ جنگ کې په ولاړو پروانه باندې مونږ کې خو کې به قضا کې به نو پرې دی به نو یو رکعت په جنگ کې هو کې به قضایي به پکې نشته مسلمانانو ته دا سبق ده دا تنبیح ده دا اورول دي چې مسلمان نسل د خپل رب عبادت په صحیح طریقې باندې وکي خپل رب راضي کی الله په عبادت او په مونږ باندې راضي کیږي الله ته نزدېوالی په عبادت او بندګۍ باندې راضي الله په عبادت باندې خوشحالي کی ګناونه معاف کړي منځ باندې ګناونه معاف کړي ګورونه تاخير په عذاب کې راځي د منځ په وجه باندې و بي قال حدثنا زهير بن حرب حدثنا وكيع دا د باب الرويت دي 392 دا حديث په سند مذکور سره دی او په معنا مذکور سره دی خو په دي وزاده خو په دي رويت کې دا الفاظ زيتي دي وإذا زوج أحدكم خادمه عبده أو أجيره چاچ خپل وینزا خادم ته پنیکاورلا یا خپل مزدور ته پنیکاور کړلا د دو وینزا دا خپل غلام ته پنیکاورلا نفلا ينظر الى ما دون سره وفوق الركبه نبغوري اغه زین ته چې دلامنه لاندې وي او د زنګول نه بری بيد د پاره د جایز نه دی دا اگر کو د وین زده خو د بلچا من کو هپ نکاح کرالله چې د بلچا من کو هپ نکاح کرالله نبی د نامنه لاندې د زنګون نبر د غزنی ته نشي غتلم د څه دی غتل سری ناروا دي قال ابو داوی وحمه وكيع في اسمه خطا شوی دی وكيع په اسم د دی کې چې داوی سوا په اسم د سوار ابن داوود کې داوی داوود ابن سوار حتا شوی د وکی په اسم د سوار ابن داوود کینه دوی داوود ابن سوار وروا عنه روایت نقل کړی سوار ابن داوود نه ابو داوود تلی سید حدیث فقال وی حدثنا ابو حمزه سوار سریفیو حدیث بیان کړی د مونږ ته ابو حمزه سوار سریفی ابو حمزه سریفی د سوګ دی سوار ابن داوود دی سوار ابن داوود و بی قال حدثنا سلیمان ابن داوود المهریوم دا بل حدیث دے دے باب سرو سرو درے نبی لمبر حدیث دے حشام ابن سعد وی حد سنی حدیث بین کڑے منگتا معاذ بن عبداللہ حبیب جونی قال وی دخلنا علیہ قال دا حشام ابن سعد وی چھ داخل شمانگ پا معاذ بن عبداللہ باندی فقال معاذ وی لق پر خزیتا ماتا یسلی سبیوں کل حکم کولیشی دا منز ما شمتا فقالاتی ولا کان رجول مننا ویش ریز منگنا یذکر عن رسول اللہ صلی اللہ چاغی بیان کو در رسول الله صلی الله علیه و سلم نه انه سلان ذلک دغه د دې په باره کې د پوسګړلې شلو چې ماشوم تکله امر د مونږ کولې شي نه او فرمایل نه فقال او فرمایل نبی صلی الله علیه و سلم اذا عرف یمینه من شمالی کله چې خیلاس او گسلاس پیجنی چې دا خیدې او دا گس دې دا پیجنی چې دا خیدې او دا گس دې نبی سو کی فمروه بالصلات حکم کوي هغه ته په مونږ باندې حکم کوي پای ته په سم باندې منز باندی خو باز علماء دا حدیثو ضعیف گنل دے او کمزور گنل دے بس اگر راوی دے کہ حشام ابن سعد اگر صدوق دے خو اگر بڑی ڈیرو خطا کی دلو اب اس کی دلو خطا کی دلو نو مسئلہ خو ثابت شوا مسئلہ خو ثابت شوا چہ معصوم تبا حکم د منز کولیشی نو زمنگا نننے دس پائی تو رسی دلو سبحانک اللہ ماشاء اللہ علی اللہ وصفر ودی انشاءاللہ آئندہ بمنگا باب و بدء الازان نو شروع دا ازان مشروعیت دا ازان پس طریق باندی کھڑلے شوی دے پا کم زیکی شوی دے آئندہ سبق بزمنگا انشاءاللہ دائی دا مستقل موضوع دا تبعزنا توفرنا دی تلو رکڑل دنیا نا دستر لی رنگین سحر شومڑی دا شرکا تشک دیشوے پنبیانو کی سردارا زمان خوگا پیغمبارا مانے والی دستا دارا زمان خوگا